بسم الله الرحمن الرحيم قرانو شاگردانو زموږ تاسو د نن ورځې درس د وینې سپین کرویات د وینې سپین کرویات لوکوسایټس یا وایټ بلډ سیلز بلل کی دا حجرې هسته لري ټولې سپین حجرې هسته لرونکي دي د ټولو سپین حجرو شکل کروی دی په وینه کې په یو ملی متر مکعب وینه کې شمیر د 500,000 نه تر 9,000 پورې دی په کوچنیو ماشومانو کې تر 2,000 پورې هم رسیږي که چیرې د لوکوسایتونو شمیر په یو ملی متر مکعب وینه کې د 2,000 نه زیات شي نو لوکوسایتوزس بلل کیږي لوکوسایتوزس او که شمیر د 500,000 نه کم شي لوکوپینیا بلل کیږي لوکوپینیا د تل لوکوسایتوزس مخه ته موږ انتانات لیکلي اکثره انتاناتو کې یعنی په میکروبونو کې چې په بدن باندې حمله کړي په هغو ناروغیو کې چې میکروبونه په انسان باندې حمله کوي نو لوکوسایتونه چې بدن دفاعي حجرې دي د بدن دفاعي عسکر دي د هغې په مقابل کې زیاتیږي چې دې حالت ته موږ لوکوسایتوز وایو خو په ځینو حالاتو کې لوکوپینیا لیدل کیږي مثلا په ځینو انتاناتو کې لکه مورقه البته دا مختلف دلایل لري چې ولې په مرقه یا په نور انتناتو کې لوکوپینیا لیدل کیږي چې د اخر سره د پتالوجي په مضمون کې بیا وایو لوکوسایتونه دوه ډوله دي یو ته یې اګرانولوسایټ وایي او بل ته یې ګرانولوسایټ وایي ګرانولونه یو رقم دانې دي یا حبیبات دي چې د دې حجرو په سایتوپلازم کې لیدل کیږي هغه حجرې چې په سایتوپلازم کې هغه خاصې دانې نه لیدل کیږي خاصې دانې دوه ډوله دانې یا دوه ډوله حبیبات لرو موږ په ډبلیو بی سي کې چې یو سپیسیفیک دي یا خاص او بل نن سپیسیفیک دي په هغو حجرو کې چې سپیسیفیک ګرانیولونه نشته ده هغې ته اګرانولوسایت وایي او دا دوه ډوله دي یو ته مونوسایت او بل ته لمفوسایت وایي ګرانولوسایت هغه حجرې دي چې سپیسیفیک ګرانیولونه پکې موجود دي دا درې ډوله حجرې دي نیوتروفیل ایوزونوفیل او بیزوفیل دغه هره حجره موږ تاسو بېله بېله مطالعه کوو راځو اګرانولوسایتونو ته اګرانولوسایتونه لکه مخکې چې ویلې په دوه ډوله دي لمفوسایت او مونوسایت د دې وصف دا دی چې دوی نن سپیسیفیک ازوروفیلیک ګرانیولز لري نن سپیسیفیک ازوروفیلیک ګرانیولز چې لایزوزومونه بلل کیږي دا په دې حجرو کې شته دي ګورې سایتوپلازم هغه اختصاصي دانې نه لیدل کیږي دا اختصاصي دانې په ګرانولوسایتونو کې شته دلته نشته دا نه ښکاري یعنی دلته غیر اختصاصي دانې په کې شته چې هغه دلته نه ښکاري او دا یې هسته ده یعنی دا د لمفوسیت یو شکل ده لمفوسیتونه او مونوسایتونه به وروسته تشریح کړو لنفوسیت دا وګوري دا لنفوسیت سایتوپلازم کې هغه خاصې دانې نشته وایي چې قطرې د شپږو نه تر 8 مایکرونو پورې رسیږي او اندازه یې په وینه کې د ټولو لوکوسایتونو 40 یا 45% تشکیلوي یعنی که ټول لوکوسایتونه 100 وي نو دا به پکې 45 یا 40 وي هسته یې لویه ده او ګرده ده غټه ده د سایتوپلازم یو نازکه حلقه یې ته نه چاپیره شوې ګورې د سایتوپلازم نه سایتوپلازم کم ده او هسته یې لویه او ګرده ده کروماتین یې متراکم دي دغه لمفوسیت مختلف ډولونه د حجم له نظره لري چې لوی لمفوسیتونه دي متوسط لمفوسیتونه دي او کوچني لمفوسیتونه د وظیفې له نظره په دوه ډوله دي یو ته ټي لمفوسیت وایي چې دا ویاو نه تر 50% پورې تشکیلوي او بلې بی لمفوسیتونه دي چې د 50% تر 150% پورې یعنی د همدغه لمفوسیتونو چې په ټوله وینه کې د 40 نه تر 50% پورې دي د دې لمفوسیتونو 70 نه تر 80% پورې ټي او د 50 نه تر 150% پورې بی لمفوسیتونه دي ټي لمفوسیتونه په حجروي معافیت کې برخه اخلي حجروي معافیت او بی لمفوسیتونه په خلطي معافیت کې اخلي د حجروي معافیت او د خلطي معافیت په برخه کې په نور مضامینو کې په مفصل ډول سره تاسو تشریح درکول کیږي خو دلته فقط یوه خلاص یادونه کوم چې
ټي حجرې ټي لمفوسیټونه چې حجرې معافیت کې رول لري دلته په خپله حجرې د انتاناتو سره مجادله کوي مګر په خلطي معافیت کې چې د بی لمفوسیټونو په واسطه په مخ وړل کېږي په دې کې انتیبادي بی لمفوسیټونه انتیبادي جوړوي او هغه انتیبادي بیا د انتیجنونو سره معامله کوي مقاومت کوي او د معافیت سبب کېږي نو دوه ډوله معافیت چې یو حجروي معافیت او بل خلطي معافیت وجود لري مونوسایټونه دا هم د اګرانولوسایټونو د ګروپ حجرې دي دا هم لویې حجرې دي قدرې په اوسط ډول د 9 تر 12 مایکرونو حتی تر 40 مایکرونو پورې رسېږي دا مونوسایټ دی هسته یې د اس د نال په شان دی ته ګورئ دغه حجرې چې کله د وینې له دوران نه وځي نو شکل یې هم بدلون کوي وظیفه کې هم یو څه خاص بدلون راځي چې بیا ورته مکروفاژ وایي مکروفاژ د دې حجرو وظیفه فاګوسایتوزس ده فاګوسایتوزس بلع کولو ته وایي یعنی اجنبي اجسام بلع کوي هر شی چې ده ته اجنبي ښکاره شي د هغې د بلع کولو سبب کوي کله چې بلع کړل ویې خوړل نو بیا یې تجزیه کوي او د منځه وړي د دې حجرو اندازه د وینې په دوران کې د 3-8% پورې ده نورې حجرې ګرانولوسایټس دي ګرانولوسایټ حجرې ګرانولوسایټس نان سپیسیفیک ازوروفیلیک ګرانیولز لري د نورو په شان دي د مونوسایټ او لمفوسیت په شان خو سپیسیفیک ګرانیولز هم لري خاص ګرانیولونه هم لري په اګرانولوسایټونو کې خاص ګرانیولونه نه یوازې نن سپیسیفیک ګرانیولونه شته خو په ګرانولوسایټونو کې هغه هم شته او سپیسیفیک ګرانیولز هم شته یو بل خصوصیت چې د ګرانولوسایټونو ده هغه دا ده چې هسته یې لوبونه لري هسته یې د مختلفو لوبونو نه جوړه شوې ده د مختلفو برخو نه جوړه شوې ده چې هر برخه د بلې برخې سره د کروماتین د یوې رشتې په واسطه نښتې ده د ګرانولوسایټونو ډولونه موږ تاسو ولوستل چې نیوتروفیل اوزونوفیل او بازوفیل دي دغه هر یو به لږ لږ شانتې تشریح کړو راځو نیوتروفیل ته نیوتروفیل داسې یوه حجره ده چې وایي په تازه وینه کې د 9 تر 9 مایکرونو پورې قطر لري خو په وچه وینه کې قطر زیاتېږي د 10 تر 12 مایکرونو پورې رسېږي د ټول ډبلیو بي سي د شمیر د 15% او اویا فیصدو ترمنځ تشکیلی یعنی که ټول ډبلیو بي سي 100 دانې وي نو 15 نه تر 15% پورې به پکې نیوتروفیل وي هسته لوبونه لري لوبونه عموما د 3 تر 5 پورې فرق کوي دلته وګورئ درې لوبونه دغه هر یو لوب ده په دې ځای کې وګورئ هسته څو لوبونه درې څلور پنځه لوبونه لري ده لوبونه وایي د کروماتین د تار په واسطه وصل شوي ده دومر دا یو لوب دا بل لوب دا یو تار په واسطه کروماتین خو تاسو معلوم دي چې د ډي ان اي له تارونه دي چې د حجرې د هستې د لوبونو یو لوب د لوب سره وصلې د لوبونو شمیر د عمر سره زیاتی څومره چې نیوتروفیلونه زړیږي په هماغه اندازه د لوبونو شمیر زیاتی په دغه سایتوپلازم کې حبیبات موجود دي دغه حبیبات انزیمونه لري کله چې نیوتروفیل یو حجره بالا کړه یعنی فاګوسیت کړه وی خوړه بیا نو د همدغه انزیمونو په واسطه چې په دې ګرانولونه کې دي هماغه میکروب یا انتیجن یا بل هر اجنبي ماده چې وه هغه تجزیه کیږي او د منځه ځي دې حجرو ته مایکروفاژ هم ورته وایي مایکروفاژ او په یوه پاتولوژیک حالت کې چې حاد التهاب ورته وایي حاد التهاب په دې حاد التهاب کې شمیر زیاتیږي حاد التهاب د بدن یو دفاعي عکس العمل دی چې په مشرحه توګه به په پاتولوژي کې له خیره سره ولولو ایزونوفیل حجره متوسط قطر د 9 او 10 مایکرونو په شاوخوا کې او د اعظمي قطر تر 14 پورې رسېږي د ټولو سپینو کرویاتو د فیصدي له نظره 2-4% فیصده پورې جوړي یعنی که ټول سپینې حجرې 100 دانې وي نو دا به پکې 2-4% پورې د دې هسته دوه لوبونه لري ګوري دا یو لوب دا بل لوب چې دا هم د کروماتین د تارونو په واسطه سره وصل شوي د دې په سایتوپلازم کې سرې دانې لیدل کېږي دا دانې
اسیدوفیلیک دانی دی یعنی ایوزین خلا اسید ده نو ایوزینوفیل یا اسیدوفیلیک چه سور رنگ اخلی پده دانو که انزیمون او هستامین پک شامل دی هستامین هاگ ماده ده چه پا حساسیت که رول داری پا الرژی که رول داری الرژی یا حساسیت یا فرد حساسیت مغتاسو یک پاتولوژیک حالت ده چه مشرح لخانه پا پاتولوژیک لولو بازوفیل یا بلا حجره ده چه سپینو کرواتو پوری اره داری دا حجره لکه دنامنه نخ کاری بازوفیل یعنی قلوی رنگونو تا تمایل داری قطره ده و او نه میکرون ترمانز ده او آزم قطره لس میکرون ده شمیری پا سلو حجرو که یاوه یا نیمه حجره دا معنا چه یا با پا دو سوا حجرو که یاوه دانهی کچیر طول سپین حجره دو سوا دانهی نو یاوه دانه با پکه بازوفیل بی او یا با پا سلو دانو که یاوه دانهی تا دی هسته هم دولو بونه داری بوری دا دو چه دا هم دا کروماتین سره وصل شوی دی دا دی دانه او گوری پا آبی رنگ سره رنگ شوی آبی رنگ تا بازوفیلیک رنگ بازوفیلیک یعنی قلویاتو تا تمایل داری اسیدوفیلیک یا ایزونوفیلیک اغا اسیدی رنگ کنو تا تمایل دارود او دانه سری سر رنگ داری خدا دانه آبی رنگ داری پا دی دانو که هم هستامین هپارین او سیروتونین موجود ده چه دیر مهم مادی ده چه پاتولوژیک حالاتو که به اولولو ده خیره سره زمان گوتاسو دنان رز درس بانده زی پایتا ورسید والسلام.